سخت ژوند زه تېروم. دا بچیان مې چپلقې غواړي، کالي غواړي، اختر ته وایي موږ ته کالي واخله، پلار یې بیخي ورک ده چې شیان نه لرو. بغیر د دې نه تا نور څه نه لرئ؟ د دې نه که یو مړۍ زیاتګي د خدای بنده دې زه هېڅ نه یم، د تاسو بنده دې شمه که د دې نه زیاته وي. پروس کال لور مې مریضه او نږدې مړه شوې ده، د همدې مکروبونو چې ځي کباړ کې هر شی ټوله یې راوړي. بسم الله الرحمن الرحیم. قدرمنو معزز ورونو خویندو، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. د فقیرانو د احوال پرسیو پلټنې په سلسله کې نن موږ د کابل ښار 14مې ناحیې ته راغلي یو. تاسو ګورئ چې یو فقیرانه کور دی، یو فقیرانه جونګړه ده. دلته راغلو، اوس به د دوی هغه حالت وګورو چې دوی د روژه ماتي دپاره څه لري که نه لري. نو له موږ سره پاتې شي تر څو د دوی دغه دسترخوان وګورو چې دوی د ماښام دپاره څه لري. درنو قدرمن ورونو خویندو، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. لږه لحظه وروسته به انشاءالله ماښام شي او روژه ماتی به هر څوک به په خوشحالۍ سره کور ته منډه کوي او دسترخوان به اواري. قسمه قسم غذاوې، قسمه قسم مأکولات و مشروبات به مخې ته ږدي تر څو د ملا اذان ته منتظري چې اذان وکړي او روژه ماتی به کوي. په ډېرې خوښۍ او خوشحالۍ سره خپلو اولادونو سره دغه غذا خوري. اولادونه لري او خور روژه ماتي ته د څه شی تیار کړي؟ روژه ماتي ته په خدای کوي چې شی مې تیار کړي. دا بچیان مې حیران دروازې ته ولاړ توري، دا خلک چې شی راوړي، دا همسایه چې شی راوړي حیران. بیا راشي مور وي چا خو چې شی راونه وړه اذان راکړي، بیا زه خالي اوبه واخلم او وچکمه. یعنې د نن ورځې روژه ماتي دپاره بغیر د دې نه تا نور څه نه لرئ؟ د دې نه که یو مړۍ زیاتګي د خدای بنده دې زه هېڅ نه یم، د تاسو بنده دې شمه که د دې نه زیاته وي. چې ذکر روزه نشم، هغه قرآن شریفونه دي تمام شپه زه عبادت کوم، تسبیح اچوم، ختمونه نیسم چې خدای یا الله د یو بنده مخه موږ ته کړي چې موږ سره کومک وکړي، موږ سره مرسته وکړي. ته اوس د ما بچیان راشي ته وګوره چې په څه حالات یې. ماسخوتن راځي داسې ډارېږي، سپیان ورپسې منډې وهي، سیند نه غاړې ته ځي، کباړ ډوډۍ. دا اوس حالت مې وچ ده، یو پیاله اوبو نه بغیر که ما دغونه کې شی خوړلی بیا هم د خدای بنده نه شمه، د تاسو شمه. داسې سخت ژوند زه تېروم. دا بچیان مې چپلقې غواړي، کالي غواړي، اختر ته وایي موږ ته کالي واخله، پلار یې بیخي ورک ده چې شیان نه لرو. دغه خالي کور کې ناستې جاړي، دغه مې سوځوله، هغه ورځ اعصاب مې خراب شو. دا نغری کې سیخي خیدا مې وسوځه، هغه ځای سوځېدلی چې اعصاب مې خراب شو. یو وارې واخیستو، په ځان نه پوهېږم، دا مې سوځولی ده. وهمه ټکه ومه زیاتې لیونۍ شومه د دې له لاسه. یو د زنګ وهم خیر د ما سره یو مرسته وکړي، بل ته وکړي، منډې وهم خلکو پسې سرسایه پسې. دا ټول کورو کې وګرځېدم، یو ټول وایي زموږ ملا ته ورکوو، موږ ملا ته ورکوو. په خدای کې یو لسګین چا راته راکړی. بچیان مې راځي پلانکې دا شی واخیست، پلانکې د شی راوړي، هغې ښځې کالي وکړه خپل بچیان ته. وایم زه له کومه وکړم چې تاسو ته وکړم؟ هغه بچیان مې ځوانه پېغله 12 کلنه نجلۍ لسي پلاستیکونه ټولې. تاسو باندې بیا وګورئ کبا ټوله لاسونه دونه تور مرض نیولی ده. پروس کال لور مې مریضه او نږدې مړه شوې ده، د همدې مکروبونو چې ځي کباړ کې هر شی ټوله یې راوړي. دماغ چې سړی و، دماغ داسې خپلوانو چې دماغ غمه خوړله. دا بچیان به مې کور کې مدرسې نه پاتې دي، مکتب نه پاتې دي. داسې یو شی نشته چې موږ سره مرسته چې دما بچیان مکتب ته لاړ شي، داسې یو شی وکړي. خپل ګورده کې مې تیږه ده، دونه پیسې نه لرم چې زه اپریشن وکړم. دوا ته حیران یم، ډوډۍ خوړلی نه شم، معده مې خوږېږي. ډېر سخت ژوند کې چې هر ورور موږ سره کومک کولی شي، موږ سره کومک. توره تیاره کې کینو، نه شمسۍ لرو نه بتري. بچیان مې ډارېږي، بیا ګیس ورته دونه لکه چراغ غوندې ولګوم. ټوټ کوټه کې داسې دود دي، دود تمامه شپه. دا نور روزه ټول هم داسې په خوارۍ تېره شوله. یا پیدا شي یا نه شو، خلک ته وګوري بولانیګانې کې. که د ما په زوه کې بولاني خوړلی بیا هم د تا بنده شمه.
زمونږ یې نه لرو. بچیان مې ډوډۍ پسې زاړي تمامه وچه ډوډۍ دغسې د بیرون نه پیدا کړي کرپه کرپه خوري او ما ته جاړي ما ته ډوډۍ پسته ډوډۍ سپینه ډوډۍ راکړه بازاري ډوډۍ ما ته راکړه. زه وایم له کومه کومه تاسو ته زیاتې زاره مې په چا ته راغلی ده. ستا خاوند چېرته دی خو؟ د ما خاوند داسې یو رقم ته سړی د پوډري عملي وهل کوي ټکول کوي. هغه خو اوس دا 4 میاشتې کېږي 3 میاشتې کې بیخي رنګ لیدلی نه ده چې همداسې خدای وکړي که ورک شي. ډېره څه چې هېڅ احوال دې نه لرئ؟ نه بیخي احوال دې نه لرو. دې نه چې نه یې ښه ده وهل کوي ټکول کوي یو رقم ته حال کوي. دا د ما کور ته ګوره هېڅ شی نشته ټول مې خرڅ کړي دي. ورونو خویندو د دې خور غږ مو واورېدو. د مال شکرانه دا ده د الله تعالی درکړي مال شکرانه دا ده چې د هغې زکات وباسي د هغې صدقه وباسي او دغسې دردېدلي او بیچاره او فقیرانو ته ورسي. انشاءالله احساس خیریه بنسټ ستاسو په خدمت کې دی. تاسو په آنلاین ډونیټ باندې هم کولی شئ چې خپلې مرستې راولېږئ. موږ ستاسو مرستې د هر فقیر او بیچاره او یتیم تر کوره رسولی شو. انشاءالله موږ شپې ورځ په دې خدمت کې یو چې ستاسو مرستې ورسوو. د دغسې کړېدلو خویندو هغه اوښکې په خوشحالۍ باندې بدلې کړو. هغه اوښکې ستاسو په صدقاتو او زکاتونو باندې پاکې کړو. نو اوس د خوشحالۍ اظهار وکړه خورې. اوس خوشحاله یم دونه خوشحاله شوی یم چې په دونه عمر کې دونه خوشحاله شوی یم چې دونه شیونه دې ما ته راوړو. تا سره دې خدای خیر وکړي خدای دې کامیابه لري خدای دې دې نه دې مرتبه جګه کړي او هر چا چې کومک کړی هغه ته دې خدای ډېر ورکړي.